اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو دوستانو، هیله کوم تاسو برو او جوړو په صحت منظم یاستئ. ملګرو دندر سره د قسمت پاک لباندې وړي خپل په ټول پوری خبر شریکوم. دوستانو کیسے ہمت پلا ورتیا پا بگ بیش لگ کے ہم ثابت اکڑا دا سٹریلیا تم پڑاو بگ بیش غور لیگ سیالے تو دا مجیب الرحمن راشد خان او محمد نبی ورشتا یو اونے اڑان دی سلورم افغان لوگاڑے کیسے ہمت ہم لارا پیدا اکڑا نمڑی پرند ہوبرٹ لوبڈل پار پتو پچونا کی دو لوگاڑی وسو زول دا چې بگ بیش لیگ نگدے لئیوے میں اشترائی سے پیل شوے دے او هر لوبډلې تر لسو کمې او زیاتې سیالۍ هم ترسره کړې، خو د هوبر لوبډلې د ټپي شوي لوبغاړي ټایم میلز پر ځای 13 اونۍ افغان لیګ سپینر کیس احمد سره هم د پاتو سیالیو تړون ترلاسه کړ. دوستانو د کیس احمد لوبډلې منیجر جیمی کوکس د کیس احمد په تړاو ویلي، ډېر خوښ یم چې د افغان توپ اچوونکي کیس احمد سره مې د پاتو لوبو تړون وکړ. هغه په خپلو خبرو کې وړاندې ویلي وو، مونږ یو بهترین ټیم لرو، د کیس احمد راتګ به لوبډلې ته قوت ورکړي. زه ډاډه یم چې دا ځل به پای لوبه کې لوبیږو. افغان لوبغاړی کیس احمد د خپلې لوبډلې منیجر باور له ځان سره وساته او پرون یې د بگ بیش په 250 او خپله لومړۍ سیالۍ کې ولوبید. کیس احمد په دې سیالۍ کې په 4 اوورونو کې 4 دېرش منډې ورکړې، 1 کیچ او 2 مهمې وکټې ترلاسه کړې. دوستانو په بگ بیش لیگ کې پرون د سیالۍ محمد نبی سیالۍ لوبډلې محمد نبی اړوند میلبورن لوبډلې د کیس احمد لوبډلې سره سیالۍ ترسره کړه. په دې سیالۍ کې هوبرټ لوبډلې په 4 اوورونو کې د 103 منډو هدف ټاکلی و چې په پوره کولو کې د میلبورن لوبډلې پاتې راغله، او په 4 اوورونو کې د 8 لوبغاړو په سوځېدو سره 103.3 منډې جوړې کړې. یادی سیالی د کیس احمد اړوند هوبرټ لوبډلې په 1600 منډو وګټله. نو دوستان دا یو ډېر ښکلی او په زړه پورې خبرو تاسو سره ما شریک کړو. نو هیله کوم دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوي. د الله په امان.